زما ملګرو نن زه تاسو ته خاص کر د اوسکۍ چې کوم دویمه لار ده خان بابا او دا دې خوا کنډو چې دی کټګدۍ ده انشاءالله په دې باندې به نن زه تاسو ته د اوسکۍ د غر دغه در کومه بره واورې م شوي دغه م شوي دي نو زمونږ هغه طرف نه لار لږه خرابه وه او دا طرف لږ نږدې دی مونږ ته دغه په شارټکټو باندې ورته وړو انشاءالله تاسو ته نن د اوسکۍ د غر د خان بابا راته درخیم او بره د وږي سرونه او اخوا غزو کنډو او بیا راته خاص کر د باغکنډۍ کنډو کوم دی چې زمونږ شادوګان او دغه کوم ځای اوسېږي انشاءالله د هغې چکر نن در کومه تاسو اوسئ زمونږ سره راځه بند دا ټیم مونږ خاص اوس خان بابا ته راورسېدو دا خاص کر د خان بابا کوم چې دلته آبادي وه غونډې آبادیانې تاسو وګورئ غونډې آبادیانې ورانې شوي دي دلته صرف دا جومات یې پاتې دی او دا ټیم مونږ په خان بابا کې چې چکر له راځئ خاص کر نو خان بابا بس خان بابا دا به ګرمۍ کې هم ښه یخي او په ژمي کې دا دی بس دغه دي واورې پرتې دي دغه دي بره دلته واورې د شپې ځای هم شته د شپې ځایونه هم شته بیا دلته بره هم دغه کې په سنځلو کې هم جومات دغه شته جومات او هلته هم کورونه شته نو بس دا د ټور دغه د ښه دی د ریډار نه دی ځکه دلته لاندې برپور جون جولای کې ښه داسې اوبه بهیږي چې داسې بل ځایونو کې نه بهیږي زموږ په دې غر کې دلته خان بابا کې دونه غټه اوبه ده او دغه دي باډوان کنډو دی باډوان کنډو وایي نو په دغه ځای کې یو قبر هم دی د ډېر دا د پته نه چې د کم وخت دی نو دغه دی او دلته خاص تاسو وګورئ دی واوره نشته موسم کوم مزدار دی واوره بره په دې غزو کنډو باندې شوې ده په دې وږي باندې او بیا خاص کر په سنځلو په ټاپ باندې او زه تاسو ته دې دا قبر درښیم چې قبر کم ځای دی دا خاص کر د باډوان کنډو کې دا قبر دی نو دا تاریخي قبر دی تاریخي قبر دا دی څوک وایي دا د نواب صاحب په وخت کې مرګ شوی و څوک ایجنټ و او د دې قبر ذکر د انډیا یو کتاب دی زما د نوم یاد دی دا په دې د دې قبر ذکر د انډیا هسټرۍ کې یو کتاب دی په هغې کې د دې قبر د اوسکۍ د برچړۍ او دغه د دې قبر او خاص کر د مولا قبر د دې ذکر د انډیا کتاب شی پای کې ذکر شته دا اوس خاص زموږ سره د وږي سنټر چې کوم دی که نه سره دا بره وږی دی تاسو هیل نه روډ دی دا د ریډار نه ډېر زیات سل ګونه باندې دا ډېر زموږ د غر ډېر دی ځکه دلته ګوره غونډ ځنګل دی روډ راختلی دی نو زموږ پی ټي آی حکومت خو ختم شو په مرکز کې هم ختم شو او په صوبه کې هم و چې کله بل حکومت راځي نو زموږ هغې ته دا درخواست چې به یې مونږ ته دا روډ د دې ځای پورې مکمل پوخ کوي ځکه چې ګوره دلته زموږ دغه کم از کم چې زموږ کلیوال خو راخېږي که نه موږ به دا اوس تاسو وګوره ټوټل زموږ سکوالې چې څونه چا ویلاګې شیر کړي چا خپل فوټوګراف پې شیر کړي نو ټوټل یا به د ریډاري یا به د معلم جبي نو د هغې دا به دا دی زموږ کلي ته دا دی په 2 منټو لار ته راخېږي موږ خو نن خیر پیاده راوښتو په هغې دغه په کاټګړۍ کنډو باندې او نور چې زموږ د کلي له راخېږي نو د 15 منټو لار ده په موټر سایکل باندې نو زموږ حکومت ته دا دغه دی به چې دا روډ دی بیرته موږ ته پوخ کړی شي او ټیک ټاک دلته یو ټوریزم ځای جوړ دی چې یو برچړی کې